بسم الله الرحمن الرحیم. په دې ویډیو کې به موږ دا ګورو چې د سویچ کوم پورټس دي د هغې د ډیوپلیکسټي او د سپیډ په باره کې به موږ زده کوو. نو زموږ سره موږ یو سویچ چې دی هغه راواغستو. دې سره به موږ یو دوه سیسټمې چې دي هغه به ورسره کنیکټ کړو. موږ صرف دا ګورو چې یار د دې سویچ سپیډ به څومره او ډیوپلیکسټي به څومره. دا زموږ سره شو سیسټمز. دا سیسټمز چې دي هغه د سټریټ تھرو کیبل په تھرو باندې تاسو د 1 سره ما کنیکټ کو او بل می سپوز د 10 سره کنیکټ کو. دا دوه ما کنیکټیویټي وکړه. ٹھیک شو. اوس ګورو کنه چې مونږ دې سویچ ته لاړ شو، سی ال ای ته لاړ شو او په دې کې مونږ انیبل ٹھیک شو او شو انټرفیس سټیټس کمانډ چې تاسو کله ورکئ کنه په شو انټرفیس سټیټس کې کو تاسو وګورئ کنه دا زمون سره د فاست ایترنت 01 دی 02 دی دا به 24 پورټ شي. زمون سره 01 سره مونږه یو سیستم کنیکټ کړی دی نو دې ته سټیټس کنیکټډ ښایي. دا د ویلین 1 حصه ده. ټیک شو. ډیوپلیکسټي هم آټو ده او سپیډ هم آټو دی. ټیک شو. او بل پکې زموږ سره مونږ 10 نمبر پورټ باندې یو سیستم کنیکټ کړو هغه کنیکټډ دی سیم کنفیګریشن باقي ناٹ کنیکټډ سیستم وصله نه دی کنیکټډ. خاص په دې کې زموږ سره څه دي ډوپلیکسټي او سپیډ به پکې نن مونږ وایو. دا بای ډیفالت چې دي دا څه دي دا زموږ سره آټو دي. آټو مطلب دا یې کنه کو پرس کا زموږ سره لکه اوس زموږ سره دا فاست ایترنت چې کنه دا اوس لکه فاست ایترنت دی. دا فاست ایترنت چې د دې میکسیمم سپیډ چې دی کنه هغه 100 ام بي پر سیکنډ دی. ټیک شو. تاسو وګورئ دا فاست ایترنت ته زما کنه زه به لاړ شم انټر کنفیګریشن ټرمینل ته انټرفیس فاست ایترنت 01 ته لاړم. د سم سیستم کنیکټ کړی دی او دا غي سپیډ کمانډ دی. نو سپیډ کو تاسو وګورئ کنه نو د دې سپیډ چې دی د میکسیمم سپیډ څومره دی 100 ام بي پر سیکنډ دی. ټیک شو. دا دی 100 ام بي پر سیکنډ او د 100 نه کمولای شي لکه 10 ام بي پر سیکنډ تیرا کمولای شي خو د دې نه سیوا کولای نشي. دسی کو ګیگا بیت والا انټرفیس تاسو وګورئ دا غي میکسیمم سپیډ چې دی هغه 1000 ام بي پر سیکنډ دی. لکه انټرفیس ګیگا بیت 01 انټرفیس ته لاړم او دا غي سپیډ کمانډ چې زه ورکم د سپیډ کمانډ په تھرو باندې بیا چینج کولای شو. د دې اوس ګوره 1000 ام بي پر سیکنډ میکسیمم سپیډ دی. ټیک شو. وس دا سپیډ چې دی چې دی دا بای ډیفالت آټو وي. بای ډیفالت ما تاسو ته وښول دا آټو وي. نو کو پرس که دلته اوس زه یو سیستم کنیکټ کما او دا هغه سپیډ 10 ام بي پر سیکنډ نو دی به سره خپل سپیډ کم کی 10 ام بي پر سیکنډ په سپیډ باندې به سره کار شروع کی. خو کو پرس که زه دې سیستم کنیکټ کم چې دا هغه سپوز 100 ام بي پر سیکنډ دی د خپل سپیډ سره 100 ام بي پر سیکنډ په برابر کی. خو کو پرس کته دا سپیډ کمول غواړي یا سیوا کول غواړي دا خو چې آټو یې کنه نو په آټو موډ کې به دا زم سره بای ډیفالت چې څنګه سره سیستم لګي دا غي مطابق په سره د خپل سپیډ انکریز کوي او ډیکریز کوي. اوس پرس کا انټرفیس F01 ته زلاړ شم د دې سپیډ زو کمولای شم. نو سپیډ کمانډ به ورکړئ سپیډ او ما 10 کو سیوا کولای نشم ځکه چې 100 د میکسیمم دی او که زه 1000 کوم نو دی بیا وای دا غلط دی خو کمولای شي ما 10 کو سپیډ مو له سکو 10 کو دغه سي د دې سپیډ 10 یا د دې چې کم ګیگا بیت والا پورټ ته سپوز د ګیگا بیت سره موږ یو سیستم کنیکټ کو د لپټاپ ما راوغستو دا لپټاپ ما کنیکټ کو د کمپیوټر سره د ګیگا بیت 01 سره ما کنیکټ کو. وز د دې د ګیگا بیت چې دی دا هم بای ډیفالت آټو دی. انټرفیس ګیگا بیت 01 د 01 د ګیگا بیت سپیډ بای ډیفالت چې دی هغه 1000 ام بي پر سیکنډ دی. خو دلته سره چې کوم سیستم ولګو نو دا چونکې د فاست ایترنت په تھرو باندې کنیکټ شو د فاست ایترنت سپیډ چې 100 ام بي پر سیکنډ دی او دا بای ډیفالت آټو د دې دی به سره خپل سپیډ راکم کې او هغه بس کی 100 ام بي پر سیکنډ بکی. ٹھیک شو. نو کوس پرس کدی ګیگا بیت سپیډ منګه مینولی کمو نو مینولی کمول لپاره سپیډ کماند دی او سپوز دا هم
10 MB پر سیکنډ ما کو یا سپوز 100 MB پر سیکنډ دی چې د سیستم سره یو شان دي شي. نو دا خو زموږ د سپیډ خبره شوه او تاسو کوس وګورئ کنه شو انټرفیس سټیټس ته لاړ شئ نو د دې دوه سپیډ چې دی هغه به اوس چینج شوی. ګورئ د سپیډ څه دی 10 ا 10 مطلب دا دی چې دی 10 ته موږ راکم کړی دی او چې کم زموږ سره ګیګا بیټ والا دی کنه ګیګا بیټ والا د میکسیمم سپیډ 1000 MB پر سیکنډ دی د دې د موږ 100 ته راکم کړی دی ټیک شو او مینوال یو کړی دی آټو دا لپاس آټو دی دی به کمای سیوا کوي خو د هغې نه به اتوماتیکلی په خپله کوي ټیک شو. د دې پس ورپسې موږ ډوپلیکسټي بای ډیفالت آټو وي. زموږ سره دوه ټایپ اف ډوپلیکسټي یو انټرفیس چې دی هغه سپورټ کوي لکه اوس زه تاسو ته وښیم کنفیګریشن ټرمینل انټرفیس F01 ته زه لاړم. دلته کې ډوپلیکس دپاره یو کمانډ دی ډوپلیکسټي تاسو وګورئ بای ډیفالت آټو دی بای ډیفالت آټو ده لاندې کو سره دا سیستم ولګېدو او دوه موډ دي د هغې یو فول ډوپلیکس موډ دی یو هاف ډوپلیکس موډ دی ټیک شو. په فرض که دا سیستم سره فول ډوپلیکس ولګېد جو دی چونکې په آټو کې بای ډیفالت جو دی فول ډوپلیکس باندې کار شروع کړي او که دا سیستم سره هاف ډوپلیکس ولګېد جو دی په هاف ډوپلیکس کې کار شروع کړي. اوس دا فول او هاف ډوپلیکس دی سره فول ډوپلیکس هغې ته وایي که نه چې په ایټ ا ټایم دا سیستم چې دی هغه سیم ټایم باندې سینډینګ او ریسیوینګ دواړه کولی شي په سیم ټایم باندې سینډینګ هم کولی شي او په سیم ټایم دی ریسیوینګ هم کولی شي اټ از کالډ فول ډوپلیکس ټیک شو. او هاف ډوپلیکس کو فرض کړئ موږ ور واچو که نه په هاف ډوپلیکس کې په یو ټایم باندې سینډینګ کولی شي ریسیوینګ هم کولی شي خو په انادر ټایم لکه په سیم ټایم کې د سینډینګ او ریسیوینګ بیا نشي کولی یا به د سینډینګ کوي نو بل به ریسیوینګ کوي یا به دا سویچ سینډینګ کوي سیستم به ریسیوینګ کوي یا به سیستم سینډینګ کوي سویچ به ریسیوینګ کوي دواړه په یو ټایم باندې به نشي کېدی. نو بای ډیفالت آټو وي چې سیستم سره هاف ډوپلیکس ولګي جو دا سویچ دا پورټ سره هاف ډوپلیکس کی سیستم سره فول ډوپلیکس ولګي دا سره فول ډوپلیکس کی خو کوم مینولی دا موږ چینج کوو نو هم کولای شو لکه فاست ایترنټ څه چینج کوم نو زه به ورکمه ډوپلیکسټي ټیک شو او زه به یې کومه هاف ما سپوز دا هاف کو چې کله ما دا هاف کو دا سکوره بند شو او دی به د هغې مطابق ځان په هاف باندې ایډجسټ کوي. اوس کو موږ شو انټرفیس سټیټس وګورو نو دا به زموږ سره بدل شوی F01 والا انټرفیس چې دی که نه دی خو وګورئ دا زموږ سره څه شوی دی هاف شوی دی ټیک شو. دا موږ مینولی هاف کړی دی دا یو مینولی سپیډ چې دی هغه والا موږ کم کړی دی نو دا دوه څیزونه چې دي دا به د ټایم سره په دې طریقه باندې موږ بای ډیفالت آټو په دې ښیي چې هغه په خپله باندې ځان کنفیګر کوي خو په ځینې ټایم کې ضرورت راشي چې یاره نه سیستم ورسره هاف دی دا هاف کول غواړي نو موږ هاف ډوپلیکس هم راوړی دی شو او موږ وله سپیډ هم کمولی شو د یو انټرفیس.